اسلامي امارت د غصب د مخنیوي او غصب شویو مځکو د استرداد په وړاندې په چټکۍ سره کار کوي. د کندهار د کرنې ریاست مسؤلین یادې څرګندونې پر داسې مهال کوي چې تازه په شاولی کوټ ولسوالۍ کې پر 80 جریبه مځکه باندې د باغونو جوړولو مخه نیولې. د هغه مسؤلین وایي چې هیڅ چاته د دولتي مځکو د غصب اجازه نه ورکوي او کوم چا چې له دې وړاندې غصب کړی وي په تدریجي ډول به استرداد کیږي. د کندهار د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې د دوی د ادارې لخوا تازه کندهار شاولی کوټ ولسوالۍ کې پر دولتي مځکو د باغونو جوړېدو مخه نیول شوې. هغوی زیاتوي چې د کندهار ولایت د لوړ شاولی کوټ ولسوالۍ د شوراب د غټې قرارګاه سره تازه یاد غصب شوی و چې پر 80 جریبه دولتي مځکه د باغونو جوړولو کارونه پیل شوي خو د دوی د ادارې لخوا یې پر وخت مخه ونیول شوه. د کرنې ریاست مسؤلین وایي پر یاد مځکه 4 حلقې ژور څاګان یا برمې وهل شوي او ترڅنګ یې په زیات شمېر نهادان هم ایښودل شوي وو چې ټول د دوی لخوا ویجاړ او له منځه یوړل شول. د هغوی په خبره د کندهار کرنې ریاست او د کندهار ولایت د غصب د مخنیوي تخنیکي هیئت د یادې مځکې غصب کوونکو ته 4 ځلې خبر هم ورکړی و چې پر دولتي مځکو باندې شخصي تصرفات باید هیڅوک ونه کړي او نه هم دولت چاته د تصرف اجازه ورکوي خو سرغړونه یې کړې وه. د یادولو وړ ده چې د 4 برمو ماشینونه پایپونه او هغه وسایل چې د غصب پر مهال یې کار ورڅخه اخیستی ټول د مسؤلینو لخوا ورڅخه ضبط او قید شول چې وروسته د یادې ولسوالۍ مقام ته سپارل شوي دي.